بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر رونه په دې اړه پوښتنه کوي چې څومره وخت مسافری کول جائز دي. دوستانو په دې اړه باندې شرعاً کوم دقیق او محدود وخت نه ټاکل شوی. هر چاته د خپل حالاتو په کتو سره باید د خپل ژوند برابر کړي. که چیرته ستاسو د ژوند حالات داسې وي چې هلته تاسو د مشکلاتو سره مخامخ یئ، یا ستاسو فامیل ته کوم خطر متوجه وي، یا له دې نه تاسو ویریږئ چې خدای نه کرده کوم فتنه کې ستاسو ماشومان ونه غورځېږي، نو په دې صورت کې تاسو ته پکار دی چې ډیره مسافري ونه کوئ. او که چیرته تاسو په خپل ژوند کې مطمئن وئ، هم په خپل ځان باندې بالکل مطمئن وئ، او هم په خپل اهل باندې مطمئن وئ چې د دوی نه هیڅ کوم داسې اشتباه کوم مشکل نه واقع کیږي، او همدارنګه دوی په کوم ګناه کې هم نه مبتلا کیږي. همدارنګه ستاسو د کورنۍ نظام په داسې ډول باندې برابر شوی وي چې هلته پکې د ګناهونو تصور نه شي کیدلی، نو بیا تاسو کولی شئ چې مسافري زیاته وکړئ. البته مهم دا ده چې تاسو د خپل خاندان سره، د خپلې ښځې سره په ځانګړي ډول مشوره کړې وي. که چیرته دا ستاسو مسافري دا مدت دا ستاسو دواړو په مشوره باندې وي، یعنی د ښځې او د خاوند د دواړو په مشوره باندې وي، او د دواړو پکې رضایت وي، نو بیا کوم ستونزه او مشکل نشته. ده عمر رضی الله عنه نه چې کوم د څلور میاشتو مدت نقل شوی ده، او یا هم د شپږ میاشتو مدت نقل شوی، هغه هم دغه یو اجتهاد کړی و د خپلو ظروفو او د خپل عصر د تقاضا و ته کتلی و، نو د همغه وخت سره سم هغه دا فیصله کړې وه. لیکن دا کومه مهمه او ضروري او لازمه خبر نه ده چې حتما به په ټولو زمانو کې همدغه څلور میاشتې یا شپږ میاشتې ټاکل کیږي. اکثره ورونه چې یو کال مسافري کوي، یا اته میاشتې یا یو کال نه زیات مسافري کوي، هغوی په همدې تشویش کې دي چې آیا موږ ګناهګاران یو او که نه یو ګناهګاران، یا دا پوښتنه کوي چې زما او د ښځې خو به جدایي نه راځي، زمونږ په نکاح کې خو به کوم خلل او طلاق خو به نه واقع کیږي. نه طلاق نه واقع کیږي، او نه هم ستاسو په نکاح کې کوم مشکل راځي. مهمه خبر دا ده چې ستاسو دا مسافری او دا ژوند باید ستاسو په مشوره باندې پر مخ باندې لاړ شي. که چیرته خدای نه کرده ستاسو د ښځې مشوره تاسو ته دا وي چې تاسو به ډیره مسافري نه کوئ، او یا هم ته پخپله په خپل ځان باندې باوري نه چې ستاسو نه ګناه ونه شي، او یا هم ستاسو دا فامیل باندې ستاسو باور نه وي چې هغه حالات داسې برابر نه دي چې هلته هغوی له ګناهونو نه لرې پاتې شي او له فتنو نه لرې پاتې شي، نو بیا تاسو ته لازم دی چې تاسو ډیره مسافري ونه کوئ، او وختن په وختن خپل فامیل سره به تماس کې شئ. داسې بعضې ښځې دي چې هغوی خپلو خاوندانو ته ډیر ضرورت لري، او داسې خاوندان دي چې هغوی بې له ښځو نه وخت نشي تیرولی، نو په دې صورت کې لازمه خبرداره چې دوی زر تر زره په لږ لږ وختو کې لاړ شي او خپل فامیل ته رجوع وکړي. د نبی علیه الصلاة والسلام حدیث ده چې بخاری شریف کې روایت شوی ده، هغه وایي دا سفر دا یو ټوټه ده د عذاب، ځکه په دې کې انسان ناراحته وي، د هغه خوراک څښاک د کالیو وغیره ژوند دې برابر نه وي، نو د دې په خاطر باندې وایي کله هم چې ستاسو ضرورت رفع شو نو زر تر زره بیرته خپل فامیل ته راځئ. په دې کې د انسان خیر وي، په دې کې د انسان عزت وي، په دې کې د انسان آرامش او سکون وي، او الله جل جلاله هم چې کله د فامیل تذکیره کوي، د خاوند او د ښځې تذکیره کوي، نو هغه وایي چې ما تاسو ته دا ژوند د دې په خاطر برابر کړی چې تاسو ته سکون حاصل شي، اطمینان او آرامش تاسو ته حاصل شي. نو د دې په خاطر باندې چې تاسو سعادتمند انسانان جوړ شئ او خوشحاله انسانان جوړ شئ، او ستاسو فامیل هغه هم د ګناهونو او له فتنو څخه لرې پاتې شي، تاسو هم له ګناهونو څخه لرې پاتې شئ، او خوشحالي الله جل جلاله درته په نصیب کړي، ستاسو کوم چې اولاد ده هغه هم با تربیه پاتې شي، همیشه لپاره تاسو د هغوی سرپرستي وکړئ، نظارت وکړئ، نو دا مهمه خبره ده چې داسې اسباب او وسایل داسې حالات ځان ته برابر کړئ چې دغه مسافري ستاسو ختمه شي، او که ختمېدی نه شي کم از کم کمه شي په کمه موده کې تاسو د خپل فامیل سره رفت آمد وکړي. الله جل جلاله دې زموږ او ستاسو ټول مشکلات حل کړي، او الله دې داسې حالات برابر کړي چې موږ او تاسو ټول په خپلو کورونو باندې شو او له مسافرینو خلاص شو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.